د پاکستان په قومي اسمبلی کې د پښتون کام پرست ګوندونو استازیتوب یوازې درې وکیلان کوي. د دې درې وکیلانو رایو د عمران خان حکومت په ړنګولو او اوسنی ائتلافي حکومت په جوړولو کې مهم رول لوبولی، خو په مرکزي کابینه کې کومه څوکۍ نه لري. نو داسې ښکاري چې ان پی په داسې حالاتو کې ډډې تکړه شوې ده. هغې چې کوم توقعات د دې نه مخکې د پیپل پارټۍ نوم نه هغه هغه شانتې پوره کېږي ښکاري، او نه د لندن ویزټ نه څه توقعات مخې ته راغه، او همدغه شان حال د محسن داوړ حوالې سره مخې ته را روان دي. د ایگزټ کنټرول لیست حوالې سره چې کوم خبرې ترې را روانې دي، د هغه د منسټرۍ حوالې سره چې کومې خبرې ترې وشوې، د علي وزیر حوالې سره، د پولیټیکل پارټۍ د پیپل پارټۍ چې کوم کردار پاتې شو، نو دا هغه عوامل دي چې مین سټریم پارټیانې بشمول مسلم لیگ او پیپل پارټي د دې نېشنلیست پارټو لپاره د ملټری اسټابلیشمنت سره ډغر والو ته تیار نه دي فعلال. سیډون کې وای په مرکزی کابینه کې د پښتونخوا او بلوچستان په استازیتوب د مذهبي ګوندونو د استازو شتون د اندېښنې وړ دی. ما په کال دغه مذهبي ګوندونه چې دي د زمونږ په سیمه کې زمونږ په خاورې باندې چې کوم تباهي وشوه، کوم ناورین وشوه، د تېرو تلو کالو راتې د کوم پښتونخوا کې او د تېرو د کوم پنځوسو کالو راتې په بر وطن افغانستان کې، نو د هغې غټ سبب هم دغه مذهبي ګوندونه وو. په پښتونخوا او د بلوچستان د پښتنو په سیمو کې زیاتې پارلیمانی څوکۍ یا د تحریک انصاف دي او یا د مولانا فضل الرحمن جمعیت علماء اسلام سره دي. دا دواړه ګوندونه ښه په ښکاره په افغانستان کې د طالبانو له حاکمیت نه ملاتړ کوي، خو آیا دوی په خپلو سیمو کې د پښتنو له حقونو نه دفاع هم کوي؟ د هغې سیاسي منشور کې د صوبایي مفاداتو تحفظ نشته. د قومیتونو په وسایلو باندې د قومیت خپل حق تصور د هغې په منشور کې نشته. په قومي اسمبلی کې سیاسي ګوندونه د افغانستان لپاره د پاکستان په تګلاره کې کوم رول نه لري، خو د یادې تګلارې یوازینی منتقدین اکثره پښتون ملتپاله ګوندونه وي. په حکومت کې د پښتون ملتپالو ګوندونو د استازو نشتون او په پارلیمان کې د دوی د لږ شمېر له کبله په افغان تګلاره ډېرې کمې خبرې کیږي. او ډېر د اندېښنې وړ دی، نه صرف د افغانستان لپاره بلکې په دغه چاپېچل کې یا په دغه منطقه کې چې نور کوم هېوادونه دي، که هغه ایران دی، که هغه هند دی او که هغه چین دی، نو دا به د هغې لپاره هم د سر جوړېږي په راتلونکي وخت کې. د پاکستان په مرکزی کابینه کې هر ځل پښتانه سیاستوال برخه لري، خو دوی د لویو ګوندونو لکه مسلم لیگ نون، تحریک انصاف او پیپلز پارټۍ په استازیتوب د وزیر په چوکۍ ناست وي او د ګوند د تګلارې ملاتړ کوي. دوی ډیر کم د خیبر پښتونخوا او یا د بلوچستان د پښتنو د حقونو خبرې کوي. د دواړو ایالتونو د حقونو، د بخنا په سر د ایالت د مالی برخې یا په ملی مسایلو کې د برخې او د افغانستان په افغان تګلاره تر بل هر چا نه زیات پښتون ملتپاله ګوندونه غږ اوچتوي. خو د سیاست کارپوهان وایي د پښتنو د رایو زیاتره برخه اکثره مذهبي ګوندونو ته ځي او یا بیا پښتانه د عمران خان په وادو غولول کیږي. شهناز نفیس، امریکا غږ، واشنگټن.